Passou pra dizer minha plate. Nadi matara, vai nevoza massa sara parazi. Adeira parazi cana de legas rota. Sar sar de dire yakhni da rapase da ma. Au yakhtam khatam gadbad de khair sara. Zan presh ko ma khode raziat yakhni da. Dura ze khubarano khugur chinan bar ta nay mote da sar na. Sar mun me chikade kamre trana na wate ma. Bian nay mote gur ji mosam sangade. Wariyaz da kabaran. يالله خير واي زبرتاس اسمان شين اسمان شين دي خير سر او کپڑی دي ردي ان شاء الله ابي پرش ہونا ہے اسمان شين نوے کنا نو یخت میم نینزل یختا یخنی دے یخنی اسمان دے شین کم موسم دے بھائی ماشاءاللہ شرشم دیرا مزہ کئی زان میں پریش کو او کپڑے مپڑے بدل کی دا خیر سر او تو بار تا موسم دیر زبردست ترے وقاس تے بھائی زما بیگا بلی وائی پائی کے مسئلہ وا وقاس وچ بیکار وائی پائی دیا غستی را سنگا چلے صدیقا خائی وقاس تا خائی او کانا بھائی ویلا گوری خا یوٹوبر شما واو نه صحیح ده صحیح تا زمرا وای فای بیگا ونه ټیک کړی وای خان دی یو دا ټیم خان دی ټیټی موټی نشته بای ګاډی د زو ګاډی او ری ټیټیو کومه پروګرام بو کو ویلاګ بس اس کی ویلاګ دا جوړو مکنه خپه یم ولا موسم زمرا زبردست سره کلی تو ګورا شنه شنه پټی او با اولور نه سوي ولر او ری مرمر دے شار خزان دے بم بم دے کم یا والی ٹک ٹاک دے وائی فائی دا یوٹیوب دے جوڑا لے کاسے پیلاس وے جوڑا لی جوڑے سادر بوٹان میں پخ پوک لے رکھے سادر بوٹان میں پخ پوک لے رکھے رسا سادر میں واچو بوٹان میں پخ پوک لے گاڑی لے روانی ما او دو روزی گاڑی پاڑا کی ولاڑو او انشاءاللہ اس روانی ما گاڑی لے او بھائی دا کانی بوٹی دا ٹول لے پسی خپری نے دا کانی بوٹی ٹول خپری سو خوشا لے مو دا خپ دا بے روزگار ما تا ہوئی ہوئی گاڑی لے مزا ہو دا ہوتیر گران کار دے ما خاپا کئی اور سڑے سڑی لے تسلی ور کی ولاڑا میں لاس ہمیں لاو کا کرا نتا خلق نه پیجن مسلمان ستار اخت خود مر غټه نه خاله اوري تا خور سړی پیجن لاړم السلام علیکم مړه سم په خیر وکړه جاړه را پسې مو ته په ما پسې جاړي دای نه خو سبا وکړه اوري هوټل ته مم بوزي درو دوره د کورما دوره دی او دوره د کورما نه يم بوله وس مې بوزي لاړه مخه شوما دی وای مونږ سه اسلام آباد پورې زو په سو بجې مې پلان دا جمعه تر باندې وزه ما سره سره پارزي ادره پارزي کنه چې لګي زړه خپه شي او ری ته وس ما خپه کې چې لکه مو ما زیګره دې راو ته سین غاړې ته او ته بای زیبا وقاص کې لو پاتې خوشاته او وی بسدار چې سین غاړې ته چکر ته واته او زه روانې ما غاړې ل مرګري دې گپ شپ به سره گو او ان شاء الله روانې ما پای پاسه پوری بزو پیاده موٹر سائیکل ٹیر پینچر ان پیادہ وزم تقریباً 15-20 منٹ لا دا بائی پاس تھا اور اس نے بابیا سے خیجم گاڑی تھا اور ہم آخا سڑے خپا کی کلی نزی دا خواہ سے گپ شپ لگو اور اسے زان خوش آلو
زمونږ ته دوه ورځې مسافر ان شاء الله په درېمه شپه به بیا کور د خیره سه که ژوندي وو. ډېر زیات ستړی شوم، 15-20 منټ لار ده، خو سړی ستړی کوي ډېر. نو خو ډېر ستړی کېږم، مونږ نه عادت یو که نه ډرایور سړی صحیح ګرځېدو نه موځي. ډرایوري مونږ تېرې زخته الحمدلله ښه کار دی، خو د وجود په باره کې نه دی. بیا سړی د پیاده ګرځېدو هم نه، چار ټایم ګاډي کې ناسي. ډېر زیات ستړی شوی یم اوس با غزي ته ځم نس دیزې به ځم ببرې پول پیاده پورې به ځم. هغه د بای پاس غټ چوک دی، هغې ته به ځم خېجم به رسوارلو ګاډي ته. بای پاس ته راورسېدمه مین روډ ته، دغسه م رسوارلو ګاډي ته خېجم. او دا ځای چې تاسو ته ښکاري که نه، دغه په دغه باندې زما یو مرګری ولاړ به، او ډېر مړه بس خپه یو پسې اورې سبدی ته تللی دی. 4-5 ورځې وشوې، رابطه موسم نه ده شوې، چا خبره چې تلو ملاقات موسم نه ده شوې، خو هغه څه مجبوریانې وې او سلیګې مسلې وې. هغه ما ته پته ده او هغه ته پته ده، بس الله دې روغ لري. زمونږ دا ویلا ګوري کانټا دا گاڑی دیکھی منگو زن کو گاڑی پر ازیر خیرہ سدلتا کور نم لگ لیٹ راو تے ما ٹیم فون آ وقت آو انشاءاللہ گاڑی پر ازیر دلتا دلتا را خیرہ سر ایو کمر چیزا دار ڈریوران پر جوڑا کھڑی دا آو زم او دلتا لگ آرام مکم گاڑی با انشاءاللہ دو درے جنٹی لگی دا بھائی ایو را کھٹو نا پراتے دی بھائی دا ڈریورانو دا پارا سکرین ہم لگے دلے دے دلتا آرام کو گاڑی اکثر لیٹی زه چې کله مراش هم دلته آرام کوم ګینټه دوه. علي بھائی راته کټ ساس کړی دی، خیره سه اوس پوه ته یو ګینټه دوه آرام وکړمه ګینټه نیمه آرام وته کوم را خیره سه. اوس یم یوازې راغلی و بونیر نه ګاډی را ډک و، نو را خیره سره به ستړی شوی به انشاءالله ګینټه نیمه آرام کوم. خوب خو پکې نه کېږي، خلصه ناسته به دمه شم، ځکه چې سپرلو ګړی سړی ستړی کوي او بیا به ټوله شپه ډرایوینګ هم کول غواړي، ډیوټي به کول غواړي. نو لږ سات وته آرام کومه بیا میلاویږو. بته پتہ نہیں چیر کرے بھائی گاڑے را ور سے دو وسیم گلی او دا کوڑو کے شان ویلا گو ویلا کم پکش میں چینل و سن لائک او سبسکرائب بھائی در نوال اجازت اللہ پامان.